أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, نن زموږ ټاپک دی speed up sound. speed up sound مونږه sound define کړم دی چې sound څه شی دی. هغه نه مخکې په دې باندې ما یو ویډیو کړم دا، خو د sound د speed په اړه کې مونږ ویډیو نه اپلوډ کړی. د sound د speed لپاره دا ویډیو دا تاسو در اینډ پورې وګورئ، نو ان شاء الله به دې به هیڅ قسم کنفیوژن تاسو ته نه راځي. نو speed up sound څه ته وایي؟ نو موږ speed وپېژنو. speed موږ وایو speed up sound موږ داسې ډیفاین کوو چې the distance covered by a sound wave per unit time. موږ د دې نه مخکې د speed definition کړو. موږ the distance covered by a body per unit time is known as speed. speed موږ څنګه ډیفاین کړو چې the distance covered by a body, the distance covered by a body per unit time. دې ته موږ سپیډ ویل چې یو باډي ډسټنس کور کوي په یونټ ټایم کې، هغه ته موږ سپیډ وایو. خو ساوند سپیډ څه ته وایي چې ساوند ډسټنس کور کوي په یونټ ټایم کې، هغه ته موږ ساوند سپیډ وایو. ساوند روان دی او ډسټنس کور کوي او ټایم تیریږي. ٹھیک شو؟ ټایم سره سره خامخا ټایم به تیریږي، ټایم خو سټاپ کېدی نه شي. نو ټایم ورسره موږ منشن کوو او ډسټنس کور کوي ساوند. نو د دې دواړو کمباین ریشو ته موږ بیا څه وایو؟ سپیډ اپ ساوند. ګوره سپیډ اپ ساوند چې دی نو sound زمون سره دا خبره موږ ډیفاین کړی دا چې sound is a longitudinal wave. sound په میډیم باندې ډیپند کوي. ګوره sound په میډیم باندې ډیپند کوي. dependence upon medium په میډیم باندې ډیپند کوي. why؟ ځکه چې ما دا تاسو ته ډیفاین کړی دی چې sound is a mechanical wave. sound is a mechanical wave. sound چې کوم دی دا زما سره mechanical wave دی او په mechanical wave کې دا بیا longitudinal wave دی. او چې longitudinal wave دا mechanical wave دا زما سره په میډیم باندې ډیپند کوي. د دې خبرې مطلب دا دی چې میډیم چینج کیږي نو ساوند سپیډ به چینج کیږي. لکه سالډ دی هغې کې به ساوند سپیډ بدلي، د لیکوډ کې به بدلي، په ګیس کې به بدلي. ویکیوم میډیم نه دی نو د هغې وجې نه په ویکیوم کې به ساوند سپیډ نه وي. ٹھیک شو؟ نو ساوند چې کوم دی دا په میډیم باندې ډیپند کوي. نو چې په میډیم ډیپند کوي د میډیم د چینج کېدو سره سره به د ساوند سپیډ چینج کیږي. نو موږ مخکې فردر ډیفاین کوو چې په سالډ کې به څه چل کېږي، په لیکوډ کې به ساوند سپیډ باندې څه اثر پرېوځي، په ګیس کې به ساوند په سپیډ باندې څه اثر پرېوځي. دا ډیفاین کوو. خو دلته مې یو شارټ کټ یو ورډ لیکلی دی، سینټنس مې لیکلی دی چې the speed of sound is greater in solid than liquid and gas. په سالډ کې به speed of sound سیوای بنسبت د لیکوډ او په لیکوډ کې به سیوای بنسبت د ګیس. وجه سره هغه خبرې زه دلته کې څه کومه ډیفاین کوم. زموږ سره څه فیکټر دی چې هغه د ساوند په سپیډ اپ ساوند چې کوم دی په هغې باندې ډیپینډ کوي. سپیډ اپ ساوند چې کوم دی په هغې باندې څه کوي؟ ډیپینډ کوي په هغه فیکټر باندې چې په هغې کې یو ما تاسو ته ویل چې په میډیم باندې ډیپینډ ساتي. نو په میډیم کې په څه شي باندې ډیپینډ ساتي؟ نو په میډیم کې په دې دوه شیزونو باندې ډیپینډ ساتي. د ډینسټي د میډیم په ډینسټي باندې ډیپینډ ساتي او په الاسټیسټي باندې ډیپینډ ساتي. چې څومره زموږ سره د دې دواړو ریشو چې کومه ده په هغې دواړو په ریشو باندې د سپیډ اف ساوند څه کوي؟ ډیپینډ کوي. لکه فار ایگزامپل زه دا ووایم چې سالډ دی، نو سالډ کې موږ دا خبره کوو چې د سالډ ډینسټي چې کوم ده دا زموږ سره د ډینسټي اف سالډ لیکم. دا رو چې کوم ده رو دا رو موږ ته الاسټیسټي ښایي. دا دواړه خبرې ډیفاین کوم. الاسټیسټي ښایي او دا موږ ته رو ده، دا موږ ته ډینسټي ښایي. ٹھیک شو؟ نو په ایکویشن کې که تاسو وګورئ نو موږ دا خبره داسې نه کوو چې د سپیډ اف ساوند از انورسلی پروپورشنل ټو انډر د روټ رو. دا خبره هیڅ نه ده. ګورئ یا دا خبره داسې نه ده چې د سپیډ اف ساوند از ډایرکټلی پروپورشنل ټو د الاسټیسټي اف د میډیم. دا خبره داسې نه ده. دا خبره غلطه ډیفاین کېږي. دا به داسې نه ډیفاین کېږي. انډیویجوال به نه ډیفاین کړي. د دې خبرې مطلب څه دی چې ته به دا سپیډ اف ساوند چې ډیفاین کړې نو دا به داسې د ریشو په شکل کې ډیفاین کړي چې د دې دواړو ریشو نه ته به وګورې چې د دواړو د ریشو ویلیو څه راځي. که زیاته راتله نو سپیډ به پکې ډېر وي، که کمه راتله نو سپیډ به پکې کم وي. خو انډیویجوال به نه ډیفاین کړي چې یو میډیم دی د هغې الاسټیسټي سیوا ده نو زموږ سره خو الاسټیسټي سیوا ده او ډینسټي کمه ده. فار ایگزامپل یا داسې یو میډیم دی چې د هغې ډینسټي زموږ سره کمه ده، ډینسټي زموږ سره څه ده؟ کمه ده. نو ته به دا نه وایې چې ډینسټي کمه ده نو سپیډ اف ساوند به سیوای. دا خبره غلطه راتلی شي په دې نسبت باندې. تاسو اوس وایئ نو تاسو وګورئ
د solid کې موږ دا خبره کوو solid کې the density of solid is greater than density of liquid and density of gas. تاسو ته نارملی وګورئ نو زموږ سره د solid density زموږ سره greater ده د liquid نه د liquid density greater ده د gas نه. density موږ څه ته وایو تاسو 10th والا په density پوهیږئ density موږ mass per unit volume ته وایو نو د solid mass per unit volume کې چې وګورئ دا unit volume for example زه اخلم دلته unit volume علم او دلته unit volume علم یو unit volume د unit volume 1 meter cube نو زموږ سره په دې کې چې solid molecule پراته وي نو solid molecule په دې کې ډېر نږدې پراته وي او ډېر وي لکه for example زه وایم چې 1000 per meter cube دی دلته کې نو دلته کې به 100 per meter cube او دلته کې به 10 per meter cube زموږ سره د solid density سیوا ده د liquid د density نه د liquid density 100 per meter cube ده پر اسی suppose for example او د liquid density نه د gas density سیوا ده نو کته بیا د equation ته وګورئ نو density خو زموږ سره د solid ډیره ده او چې ته داسې ریلیشن اخلي نو چې ډینسټي سیوا ده نو بیا به سپیډ کمي دا خبره خو به الټه راځي که ته انډیویجوال وګورې نو بیا به دا خبره ستاسو سره راځي الټه به راځي ځکه چې ډینسټي د سالډ سیوا ده نو سپیډ به کمي بیا خو داسې نه ده داسې نه ده دا خبره اوس به تاسو بره وایي دا خبره داسې نه ده یا ډینسټي اف لیکوډ زما سره د سالډ نه کمه ده خو د سالډ ډینسټي دلته کې کمه شوه نو پکار ده چې بیا د سالډ ډینسټي د لیکوډ ډینسټي کمه شوه نو پکار ده چې په لیکوډ کې زما سره سپیډ اف ساوند سیوا وي بلکې داسې خبره نه ده ٹھیک شو زموږ د خبرې مین مقصد دا دی چې انډیویجوال موږ ور دا خبره نه کوو انډیویجوال دا خبره موږ نه ډیفاین کوو دا خبره غلطه ده ور انډیویجوال به نه ډیفاین کوي داسې د ریشو په شکل کې به ډیفاین کوي داسې ریشو په شکل کې دا خبره ټیک ده ته یوازې ډینسټي ته نه ګورې بلکې د ډینسټي سره سره به د الاسټیسټي ورسره ریشو ته ګورې چې یاره د الاسټیسټي ته به وګورې چې دا زموږ سره الاسټیسټي څنګه ده نو اوس راځو مین ټاپک ته د دې نه بعد په ډینسټي او د الاسټیسټي باندې زما سره د سپیډ اف ساوند ډیپند کوي د میډیم په ډینسټي او د میډیم په الاسټیسټي د دوه په ریشو باندې ډیپند کوي او دا فارموله زموږ سره دا v √e/ρ نو د الاسټیسټي او د ډینسټي چې د دوه ریشو موږ وګورو د سالډ دا زموږ سره ګریټر ده د سالډ الاسټیسټي ټو ډینسټي ریشو د لیکوډ نه ګریټر ده او د لیکوډ ګریټر ده د ګیس نو چې دا زما سره ګریټر ده دا ریشو نو چې دا ریشو ګریټر ده نو زما سره څه ده سپیډ اف ساوند ان سالډ ګریټر ده لکه فار ایگزامپل د الومینیم چې کوم دی په 0 ډیګري سی باندې د الومینیم چې کوم دی په هغه کې د سپیډ اف ساوند چې کوم دی دا زما سره 5104 meter per second speed of sound دی aluminium is a solid this is زموږ سره واټر موږ راواخلو په 0 ډیګري سی باندې زموږ سره په واټر کې چې کوم دی نو په هغې کې زموږ سره سپیډ چې کوم دی دا 1493 میټر پر سیکنډ سره زما سره ساوند سپیډ په لیکوډ کې کېږي لکه په واټر کې او 332 میټر پر سیکنډ چې کوم دی په ګیس کې په 0 ډیګري سی چې ټمپریچر ګوره 0 ډیګري سی نو 332 میټر پر سیکنډ سپیډ دی زما سره په ګیس کې د خبرې مطلب دا شو چې زموږ سره د ګیس نه 15 ټایم دا ریشو ګریټر راځي او د دې ګیس نه آلموست 5 ټایم دا ګریټر راځي تاسو دا وګورئ د دې ګیس نه موږ دې خبره لیکلې شو موږ دې خبره وایو د دې ریلیشن نه موږ دا پته لګي ډایرکټ ګوره د دې نه موږ دا پته لګي چې زموږ سره د دې نه موږ دا پته لګي چې د سالډ سپیډ اف ساوند ان سالډ چې کوم دی دا 15 ټایم ګریټر دی د ګیس نه د سره د ګیس د سپیډ نه 15 ټایم ګریټر دی او 10 ټایم چې کوم دی دا د لیکوډ سپیډ چې کوم دی دا زما سره ګریټر دی د ګیس نه د ګیس نه دا سپیډ 15 ټایم ګریټر دی په سالډ کې مطلب په ایر کې چې کوم سپیډ دی دا غینه بعد د سالډ سپیډ 15 ګنا ګریټر دی او د لیکوډ کې چې کوم سپیډ دی هغه به د ګیس نه یا د ایر د سپیډ اف ساوند نه به دا
10 time greater راځي almost 10 time 5 time sorry 5 time به زما سره دا سره راځي greater راځي. نو د دې نه بعد اوس موږ راځو چې دا speed of sound په medium باندې ډیپند کوي، خو څه دي چې نور فیکټر دي چې هغه ته چینج کیږي نو هغه باندې هم ډیپند کوي، په هغه باندې هم ډیپند کوي. اوکې اوس زموږ سره د 10th په بوک کې صرف د ټمپریچر خبره ایکسپلین کړې ده، نور د فرست ایئر په بوک کې موږ بیا د ټمپریچر سره موږ ټمپریچر پروف کوو، دا فارموله چې کوم لیکل دا پروف کیږي زموږ سره، او د دې سره په فرست ایئر په بوک کې موږ د پریشر خبره هم ډیفاین کړې ده چې په پریشر باندې څنګه چل کیږي. د دې سره موږ په موایسچر باندې هم خبره کوو، په فرست ایئر کې موږ خبره کوو، په موایسچر باندې هم خبره موږ کوو. او نو خو صرف د 10th کلاس پورې خبره ده، نو د دې وجه نه موږ صرف د ټمپریچر خبره ډیفاین کوو. د ټمپریچر دا فارموله زموږ سره په فرست ایئر کې پروف کیږي، په 11 کې پروف کیږي. نو speed of sound is equal to 332 plus 0.61 into t degree C. د دې خبرې مطلب دا دی چې که ټمپریچر زموږ سره 0 ډیګري سي، نو د دې ټي په ځای باندې 0 فوټ کړي، نو speed of sound به څومره راشي؟ 332 میټر پر سیکنډ، او دا به 0 شي کنه 0.61 multiplied by 0 یا ویلې کما 0.61 multiplied by 0 which is equal to 0. نو speed of sound به زموږ سره 332 میټر پر سیکنډ راشي. په 0 ډیګري سی باندې زما سره د ساوند سپیډ چې کوم دی په ایر کې، د ساوند سپیډ په ایر کې زموږ سره سره دا ګوره د ایر خبره کوو ها، په 0 ډیګري سی باندې زما سره د ساوند سپیډ چې کوم دی دا 332 میټر پر سیکنډ راغی. خو موږ چې دلته کې ټمپریچر نارملی خو زموږ ټمپریچر 25 ډیګري سی دی، ٹھیک شو؟ نو چې موږ پکې ټمپریچر 25 ډیګري سی پوټ کو، نو دلته به زما سره سپیډ اف ساوند چې کوم دی دا به زموږ سره یا سوري دې یو خبره بل ډیفاین کو، که موږ 1 ډیګري سی انکریز راوړو 1 ډیګري سی، نو په سپیډ اف ساوند کې به څومره فرق راځي؟ نو 332 میټر پر سیکنډ او پلس 0.61 او ضرب 1 ډیګري سی، نو زموږ سره د دې راځي 332.61 میټر پر سیکنډ راغی. د دې مطلب دا دی چې پر ډیګري سی انکریز ان ټمپریچر سره د ساوند په سپیډ کې 0.61 انکریز راځي. د ساوند په سپیډ کې چې د ټمپریچر 1 ډیګري سی سی واقع، نو د ساوند په سپیډ کې به 0.61 انکریز راځي. 0.61 انکریز به راځي چې کله مونږه ټمپریچر 1 ډیګري سی سی واو. که مونږه نارمل سپیډ اف ساوند مونږه ولیکو چې زمونږ دا ساوند چې اوس په دې ټایم کې کومې خبرې زه کوم، نو په دې ټایم کې زموږ سره نارمل سپیډ اف ساوند به څومره وي؟ نو زموږ سره نارمل ټمپریچر چې کوم دی دا 25 ډیګري سی دی. نو چې زه 25 ډیګري سی په دې کې پوټ کوم، نو سپیډ اف ساوند به زما سره پلس 0.61 او دلته به ټمپریچر په ځای باندې به زه 25 ډیګري سی ولیکم. نو زما سره د دې نه راځي 343 میټر پر سیکنډ. د دې خبرې مطلب دا شو چې په نارمل چې کومې خبرې مونږ کوو، نو زموږ د ساوند سپیډ په دې ایر کې 343 میټر پر سیکنډ دی. 343 میټر پر سیکنډ زموږ سره نارمل سپیډ اف ساوند دی زموږ سره. کلیر دی؟ اوکې، دې کې چا ذهن کې څه کوېسچن نو مانه کولی شئ انشاءالله. کلیر وي، څه مسله به نه وي. صحیح شو؟ اوکې، تھینک یو. الله فامان.